السلام علیکم ګران دوستانو ویل د تاسو په اړه جوړا خوشحال مې موږ سره نو 325 موبایل دی او دی ولا چې دا سیګنل مسله دا صرف یو سیګنل دی باندې نو دی مسله چې موږ چیک کړل نو دا چې دا بورډ بریک شوی دا نو دا لاین صحیح دی دا مخکې چا په کې کار کړی او ډارې کنټینیو سره جمپرې کړې وي نو هغه بیا غورځېدلی نو بیا مسله کوله نو دا تاسو ګورئ دا کومه ایسي نه لاین راغلی ده دا مین ایسي ده دینه دې ته راغلی ده دینه کوم دا لاین ده داسې راغلی ده نو دلته دا او دلته بریک شوی ده دا تاسو ګورئ بورډ دلته چې دا بریک شوی ده نو دا کرنټ صحیح دی او دا چې دا آف دی نو چې دا موږ دلته جمپر وکړلو او کوم ایل ای ډي شاته رسته هغه وي هغه مو ورته نه ګول کړلو دینه مو دوه جمپرې واخیستلې یو یو سایډ نه بل بل سایډ نه نو تاسو چې دا داسې طریقه وکړئ دا کوم ایل ای ډي والا هغه دی وروسته نه بل سیوا ټکړه والی او داسې زیات دا سب دزې ته جمپر ورکړئ که دا هم خراب وو نو دا پوینټ ده دلته نه جمپر کړی شي او که بې دلته هم منځ کې چې ته بریک وي نو دلته دا ځای تاسو سرچ کوي نو دلته نه هم جمپر اخیستی شي اوس دا مو چې کوم چې کار کوي یا نه جمپر مو لگو دا به وړوکې ولګوئ چې ډېر سترم نه وي چې اغاړې دې غاړې شارټ نه شي چې سره دا مایک پوینټونه دي دې سره شارټ نه شي پریس کوي چې ډډ ډډ نه وي فټینګ کې مسله ونه کړي نوکیا آر ایم 1172 اور نوکیا 200 230 تاسو سگنل کتے شي نو دا ورو ورو فل کوي مخکې دی والا سگنل صرف یو